نحمده و نصلي على رسوله الكريم، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم مسلمانان ورونو، موږ تاسو د حج مسایلو بیان شروع کړو. نن درس کې به ان شاء الله دا خبره بیان کو، لکه مخکې موږ وینا کړې هم وا چې د احرام په حالت کې به سړی سر او مخ نه پټي، او زنانه به صرف مخ نه پټي، او زنانه به داسې طریقې سره مخ باندې کپله راشي چې په مخ باندې نه لګیږي. خو بہرحال دا مسئلہ مخ کی کڑی وا چې په احرام په حالت کې با سړی سر او مخ دواړه نه پټي، او زنانه با سر پټي مخ نه پټي. دې کې به څو مسلې بیان کو. اوله مسئلہ محترم داس دکې کې چې ته یو ورځ یو حاجی چې هر په حالت دی حرام کی، یو ورځ یا یو شپه کامله دې یی نه زیات سر یا مخ یا د سر او مخ سره مېسا کپڑے سر پٹ کی، یا زنانوی صرف مخ آغا پٹ کی، پد بندے یو دم لازمی گی. بیا دل وائما یو حاجی په حالت دی حرام کی یو رز یا یو شپا کاملا یا دین زیات سر او مخ یا سلورم ایسی سر او مخ دا پچ کپڑے سر پٹ کی، یا زنانا مخ پٹ کی نو ټول یا سلورم ایسا نو په یو شپه یو ورځ یا زیات نو دې باندې یو دم لازمیږي. او که چېرته څلور میاشتې نه کم مخ پټ کړ، یا د یو سر پټ کړ، یا مخ د یو څلور میاشتې نه کم پټ کړی و، یا یو ورځ یا شپې نه کم و، نو بیا پیسې صدقه واجب ده. خو بهرحال که یو شپه یو ورځ مکمل پټ کړی و، نو یو شپه یا یو ورځ نه کم وخت نه زه باندې مخ او سر پټ کړی و، بیا پیسې صدقه لازم ده، دم پہ لازم نه دی. او که یو شپه یو ورځ په اندازې پټ کړی و، یو شپه مکمل یا یو ورځ، نو بیا پې دم لازم دی. دا یوه مسله شو. دویمه مسله، که چېرته یو حاجي داسې وي چې هغه په داسې شیز باندې سر او مخ پټ کړي چې د هغې عام خلکو عادت نه وي په هغې باندې سر او مخ نه پټوي. مثلا یو مجمع راواخیستله، غټه کاسې راواخیستله، یو غټه پیاله و په سر کې ښودله، ټوکرۍ وه، یا یو کاڼی په سر کې ښودو، لوټه وه، یو وسپند وه، تمبه وه، پیتل وه، چاندی وه، سونا وه، سونا شیشه وغیرہ دې په سر کې خودلا، نو عام عادت کې خل دا په دې باندې سر او مخ نه پټي، نو په دې باندې بیا دم نه لازمیږي. دا دویمه مسله شوه. نو بهر حال محترمو، نو حاجی به په حالت دې حرام کې سر او مخ نه پټي، او که سر او مخ یې پټ کو یو ورځ مکمله یا یو شپه مکمله، په دې باندې دم لازمیږي. او که د یوې ورځې شپې نه کم وخت پټ کړی و، نو بیا د باندې دم نه لازمیږي، صدقه بې لازمیږي. نو دا هم حاجیان محترمین دا خبره زده کړي چې اکثره بعضې حاجیان داسې وي چې هغوی اوده کیږي، په سر کمپل لواچی، نو تمامه شپه هغه سر پټ وي، مخې پټ وي، بیا پې دم لازمیږي. لهذا د خوب په وخت کې به سر په سر او مخ لوڅ ساتي، نو په دن کې پټي خیر دی، کمپل وغیرہ بنا چوئی. او که چا سر مکمل شپه یا مکمل ورځ پټ کو، خوب په حالت کې سر مخ پټ کړی و، یا زنانه و مخې پټ کړی و د خوب په حالت کې، یا بل داسې طریقې سره کپڑا راچولی چې په مخ باندې لګي، بیا په دې باندې دم لازم دی. لہذا ټول حاجیان دا خبره زده کوي چې د حرام په حالت کې به مخ او سر نه پټوي، او احتیاط سره که چا پټ کو مکمل یو ورځ یا یو شپه، دم پہ لازمیږي. الله جل شانه دې په دې مسلو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي، و ما علینا الا البلاغ.